अस्सलाम वालेकुम। तेरा वीडियो की मुंगा लिस्ट टैग वेला लिस्ट पे HTML की लिस्ट संग मुंग जोड़ो देखी दरे किस्म लिस्ट ऑर्डर लिस्ट अनऑर्डर लिस्ट और डिफिनीशन लिस्ट नन में मुंग फॉर्म वायु ची फॉर्म मुंगा संग जोड़ो HTML की देखी इनपुट टाइप और सशेदा बॉक्स सशेदा नदा मुंगा डिटेल्स तरह वायु दासी फॉर्म जोड़ो मुंगा पा वेबसाइट होता सुलीदली मुख्तलिफ किस्म पामुनी पागे की इनपुट मुंगा डेटा दी नो दा फॉर्म چې څنګه مونږ په HTML باندې ریډي کوو نو راځي چې پریکټیکلی ووایو. زه راغلم دلته دا زه ریموو کړم. دلته به یو فارم ټیګ وایو په باډي ټیګ کې د HTML باډي ټیګ کې فارم ټیګ به بیا مونږ کلوز کوو. فارم واغشته فارم کې دننه مونږ به input value input دا type ورکو چې type څه type مونږ ورکو is equal to دې کې به type ورکړي دې کې زه ورکړم text refresh کوم F5 سره دا راغو مونږ سره input دې کې مونږ سره ټیکس دغه کې ځکه دا ډوپلیکیټ کم کنټرول ډي سره دلته زه نمبر ورکم نمبر دې کې مونږ سره دا ایرو نشان راغی دې کې زه نمبر ورکولی شم نور څه نشم ورکولی لکه ABC داسې وغیره زه نشم ورکولی او دې کې ورکولی شم دې کې نمبر هر یو شي دې کې ورکولی شي کوم دی سپیشل کریکټر خو دې کې نمبر به ورکړې نمبر. ها بل دی مونږ سره زه BR ولګوم چې ما سره په BR زه ولګوم BR mini break دا already مونږ په ویډیو جوړه کړې ده. ها دلته زه دا څه وکړم دلته فرض کړه زه دا زه په هیډینګ ټیګ کې مغشتی شم لکه زه دا والم په پی ټیګ کې زه دا علم پی ټیګ دا ما پی ټیګ بس بیا مونږ ته د بریک ضرورت نشته دی پیراګراف آلریډي نیو لاین کې دغه کېږي شو کېږي مونږ ته راځي دلته زه ورکړم نو دا مونږ سره داسې راغو که زه دې کې لیکم چې فوټ یور نیم نو دلته به راشي دلته به ولیکي پلیس هولډر کې به بیا دلته ولیکي فوټ چې سب میسج ته شو کول غواړې فوټ یور زه ورکې دا لیکم نیم دا ما کافي کوم دلته مې پیسټ کړو دلته مې پټ یور فون نمبر دا ما سره دلته راغو پلیس هولډر دې ته وایي او که نه زه دلته ویلیو ورکوم ویلیو زه ورکوم لکه 0300 دا ویلیو ما ورکوم دلته مونږ سره ویلیو راغله دا ریمو کېږي خو چې ریفریش یې کړي لکه زه یې ریفریش کړم بیا هغه ویډیو بای ډیفالټ راغی او بل زه دا ډوپلیکیټ کړم
کنټرول ای سره ډپلیکیټ کړم دلته زه ایمیل ورکړم په ټایپ کې ایمیل او دلته لیکم ایمیل نو دلته ایمیل مونږ سره راغله لکه دلته زه به ایمیل ورکوم بل څه نشم ورکولی لکه دلته زه بټن ورکړم بټن انپوټ ټایپ کې زه بټن ورکړم ټایپ یا سبمیټ ورکړم او ما سیو کوم دلته بټن راغی دلته مانه ایمیل غواړي پلیز لکه دلته زه ایمیل ورنه کړم او زه کله پام سیو کوم لا سبمیټ کوم نو دلته ماته دا میسیج راځي چې ایمیل ورکړم او بل بټن زه د کنټرول ای سره دلته ټایپ کې زه ریسیټ ورکړم چې کله زه دا فیل کوم ریسیټ باندې ما کلیک وکړو دا واپس ریسیټ شول نو ریسیټ بټن دا کار کوي بل دلته ځکه ورکم فایل انپوټ ټایپ دلته ما انپوټ ټایپ کې فیل ورکړو دلته ما سره فیل راغی فیل بی آر لګوم فایل ما سره راغی زه په فیل چوز فایل دې باندې کلیک وکړم ما سره فیل زه ډیټا نه سلیکټ کولی شم ما سره دا وینډو اوپن شوه دلته که زه رازوم کوم دلته ما سره فایل دی فایل که زه دلته ورکم ملټي ټیفل دلته زه صرف ملټیپل ورکم نو دا به فایل شو دا ما سره فایل و دا اس ورسره نو اوس فایل شو نو زه ډېر فایلونه سلیکټ کولی شم لکه دا ټول ما سلیکټ کړو دلته راغو 3 فایلز نو دا فایلز ټیګ دی په HTML کې نور هم زیات ټیګونه دي تاسو زموږ چینل نه سبسکرایب کړئ نو سبسکرایب کړئ بیل آیکن دباو کړئ چې زموږ نوې ویډیوګانې نوټیفیکیشن تاسو ته درشي. تھینک یو.